130 سال مخکې د حدیثو دومره خدمت کړی چې هغه تمام کړی زه خبره کوم بله غوټې راغله یو سړی د دې طالب دنیا معلم شو دا راته وایي خبر راغله ته پیدا ورکړه لیکن دا تاسو محدثین دا تاسو علما چې دا موږ په دې الله پاک دین مخلوق ته ورساو شیخ القرآن زمونږ دا دې ګوره قبر کې آرام کوي لیکن دا هغې روحاني بچو ته وګوره سړی حیرت کې راځي نو موږ وایو د هېڅ شی دي په دې فخر کوي او په دې شکر ادا کوي چې الله پاک یو ښایسته ښایسته لږ ولا ورکړه شاه عبدالولي په استادانو کې شاید خاص دی او د خلیل احمد د احمد علی صاحب پوری دا په استادانو کې هم شاید خاص دی او د شاید خاص په استادانو کې شاه عبدالعزیز دی دا ډېر لوی بادشاهان تېر شو او شاه عبدالعزیز په استادانو کې شاه ولی الله دی هغه محترم دا استاد ابو طاهر مدني دا استاد ابراهیم کردی دا استاد شیخ مظاهری دا استاد سروجی یا دا په استادانو کې نجم الغیبی دا په استادانو کې زین زکریا عیسی عبدالرحیم دا په استادانو کې یو عالم تېر شوی دی هغه ته عمر مرادي وایي او دا عمر مرادي په استادانو کې فخر البخاري دی دا په استادانو کې زبردست بوګاجي دی امام ترمذی وایي بسم الله الرحمن الرحیم تقول مقام مختار ربي الخالي يقول ماذا كيف لو تحريرني ابو الفتح القلوبي داغو استاد خالد ابراهيم او د خالد ابراهيم پرستانو کې شیخ عبد الجبار دی دا اولیاء کا مستخیر خلق اولیاء چاہتے ہوئے مزدقی چرکوبانو دی باری دی عقیدت دیشن تے سیو سردار جدین چور کرتا دی اب اس کو کیا والا سرکار ہم کو شرک بیانے داماد شہان کی علماء کا اولیاء نہیں تو دنیا کی ولی سے متخذ اللہ جاہلا ولیہ متخذ اللہ شیخ عبد الجبار دا ابو سردار کی شیخ ابو عباس سے شیخ ابو عباس عالم دے یعنی ملوک نیچی تھا اس کو منتے ہو خاص نظر ربتے ہے لا ربتے وقال مدرسہ ایگورو کا اسلام اخبر زنگم میں امام ترمذی کا شیخ خدل اور امام ترمذی پرسادان کی ابراہیم کا سنتے امام بخاری اور امام بخاری پرسادان کی وکیل ابراہیم سلاسیات بخاری جب تک جلالي بدی کی وکیل ابراہیم دے مسجد ابراہیم پرسادان کی یزید بن عبید اور یزید بن عبید پرسادان کی سلام افراد ہے اور سلام ابن افراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا زمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پرمت کی 25 واسطے دا عام دنیا سندونه چې کوي ولې خبرې کوو پیدا کوي مګر 25 واسطے لیکن بعض دفعات وشي چې معمرین علماء محدثین داغو عمر زید جاتی لکه مولانا سبحان رحمه الله مفقل الصندولی او اکثر یادو شو دا علم تبار تصریح یعنی دا چې کیږي زمون یو سند دی چې هغې ته سند د شیخ وطني وي شیخ وطني د شاه عبدالغني غالب شاګرد دی شیخ وطني رحمه الله وایي چې زما سند کې دومره زیات دغه راغلي دي اختصار دغه منره چې هغه نهایت مختصر دی شیخ وطني رحمه الله وایي او مختصر زما سند چې دی دا په ټول دنیا اوس مشایخو سلسله کې نهایت مختصر دی د سند مختصر کولو لپاره سره ډول دی ميراث الدار د مدينه رسول کریم صلی الله علیه وسلم بحديث بلغني انك تحدث عن رسول الله صلی الله علیه وسلم بذلك كان واورم دا یو کمال دی خو بیا شیخ وطني دا سند نهایت مختصر دی زمن پروستادانو کې مولانا ادریس کاندیلوی داغه پروستادانو کې داغه والد محترم مولانا اسماعیل کاندیلوی دا محدثین دی لوی او د مولانا اسماعیل کاندیلوی پروستادانو کې شیخ وطني دی داغه پروستادانو کې محمد بن عبد الانصاری رحمه الله رحمتا واسعه داغه پروستادانو کې شیخ فالح دی دا ټول معمرین دي داغه پروستادانو کې شیخ محمد بن صلاح عمری راځي دا ټول معمر خلق کې شوی دی داغه پروستادانو کې شیخ ابو الوفا عمری دی
شیخ ابو الرحمن یمنی پرسادوں کے شیخ قطب الدین مہربانی نے داد مسیح معصومی مفتی کئی سو سال پہلے داغپور سادم کی شیخ کاؤنسی پرسادوں کی عالم نے غدوی محمد بابا یوسف ہیروی ہراتی وہ ہرات کا خبر ہوگا سیدنا بابا یوسف ہیروی ہراتی مشہور بصیر سے سارا نبتے سبقہ عمر تو تین سبقہ عمر دابا شاہان کا اس کا خیمہ دابا شاہان دی بابا یوسف ہیروی کو سادن جو عالم کی شعید محمد شیخ محمد بن اشاق با معلومات وقت سے پاس خیر ملکوں دے دابپور سادنوں کی یحییٰ ابن عمار سمرقندی کے شعید کئی سو سال پہلے یحییٰ ابن عمار سمرقندی کو سادنوں کے شیخ ابو عبداللہ محمد بن یوسف ربی کے دادمون بخاری کے سنن نسخی دی تفسیر ابن نسخہ وائی شیخ ابو عبداللہ محمد بن یوسف ربی دادمون سادنوں کے شیخ ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری رضی رحمہ اللہ تعالی رحمه الله تعالى تبس عندي ذكر فاقول أقول وقت بقول بشيء شويدا هنا شويدا أو تلسي شويدي عبد الله محمد بن إسماعيل بخاري کو سادان کی مسجد ابراہیم مسجد ابراہیم کو سادان کی عزیز بن عبید بخاری کی راضی یزید بن عبید کو سادان کے نام ہے جعفر بخاری کی راضی اور سلمہ ابن عوفا کو سادان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے نامات سرکم سنب ہوا ورطا کو دنیا کی نہایت مختصر سلم دے زمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پرمان کی تندر اسواس دے کم علماء جی فضلاء جی آغی خواہش کے نمجمدہ مادپور ہوتا اجازت ماشاءاللہ شیخ قریب سے اللہ دے خوشحال ہوتا تھی سرسرہ کو طولنا دہوی کی بادشاہ سے وہ خاص شو اور زد بخاری سے حکمہ مانگی بناو تارا خدای لو استعداد ہے کرے گا ماشاءاللہ تارا خدای لو استعداد ہے کر دے اور خدای پاک اپنے ہر سر تب کو کرے تو شروع کر انشاءاللہ دنیا تمام والے بڑے لے چیز ماں بخاری 25 سال اولولا ماشاءاللہ دور زندہ ڈاکٹر سی 32 سال تلمیذی اولولا ماں سول دنیا گھومنے کھول لے چیزی عوام زمان مشکات درد خلیق کا رضا کارو تو جو قرآن پاس 10 55 56 تا رسیدے لے گئے دار دنیا گھومنے کھول لے چیزی تو ہمیں درد چھوڑوں کا یو قدا تیرا شدیر فن کرتے اصل تارو دا حدیث کتاب نے لولا ہے دنیا گھومنے کھول لے چیزی ماں تیرا کی باقلا یعنی یو کم اتیار غلا اولولا سو دان چیچاری پھر دا خبر دومر نہیں لولی دا پکار چی دو دلا اتنے دلا اللہ یو سلسلہ رمان اکرا دابان چاہیدہ تیرا خوری بھائی چاہید تیمہ چاہو خیا زبا داغیر سند واغرم زبا داغیر سند واغرم بابا یا بولا خبر ہوتا تو دا امام بخاری استاد مسجد ابراہیم نے دا مسجد ابراہیم استاد سے امام اعظم دے ماشاءاللہ ماسٹر ابو حنیفہ گولا امام تحاوی گولا تحاوی کی بات کہتا ہے مسجد ابراہیم کو استادان ہوتی امام اعظم ہو رہے دے ماشاءاللہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء امام اعظم کو استادان ہوتی حضرت نافع دے امام مالک کو استادان ہوتی حضرت نافع دے امام ابوظبی کو استادان ہوتی نافع دے نافع غلام دے نافع سے دے غلام دے اگر جب غلام نہ اللہ کو مکار واضح ساری دنیا ادھر کر رہا تم منحب والا در ہمیشہ جتن تری اور نافع کو استادان ہوتی ابن عمر دے ابن عمر کو استادان ہوتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ آیت کو خبر سمجھ شو محفل سند کے سرکاری لوگوں نے نور اضافہ کرے گا اغدا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی مجھے کا اپرار کرا مقصود امام اعظم کی عجیبات علم کی جلال نے لو درس سے اور وہ شیخ درس ور گئی رام نے کمپوزر کو دفعہ سکار ہوا کی پاپڑ لینا گئی اما جان داسور درس ور گئی یہ درس ور کروں کے دا عبداللہ ابن حارث ابن جنزے رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا عبداللہ ابن حارث ابن جنزے رضی
والتا کینا سم ما وضو وقتا تکرل اقول جماع اپر وضو درجے سلام علم مطالعہ کرواولے تو ماشاءاللہ زمانے در کنگو دا دنیا دا کائنات سورا خوشحالے دی دا علم پر وقت حصے لے او دا قرآن و سنت دا تعلیم پر وقت حصے لے سرطار سطولو کی پرطولو کی لوئی ادنا انسان زین لوئی ناقوہ ناشر زین مالک دا حکومت چھوٹ رہ گئی نہ رہ گئی کدا راجعی پرتی نفس درس مکوا سجی سودا کا تیار نیما مزیو ادنا کا تداویما نو انشاءاللہ کا خبر و سودا کی صحیح امام اعظم ابو حنیفہ مکین ابراہیم استاد دے مکین ابراہیم امام بخاری استاد دے اور امام اعظم کو استادانوں دینا دے تنافی کو استادانوں کے نوار عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام اعظم کو استادانوں کے عبداللہ ابن حارث ابن جانتے فخر جوری جلدی اور عبداللہ ابن حارث ابن جانتے استادانوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبرادی امام اعظم اور نبی علیہ السلام پر مکتی جواب ترکوا ترچی گوری مقصد کی امام اعظم کو واسطے رہی نہایت شاد مناظر دے رہی کو لوگ سنایات کا فخر شہر ہے ضرورت کا فخر شہر ہے لوگ سنایات کو خود کا کی بلا خبر کون ہو بلا باقیوں نے مجھے بس کیا تھا اگر خبر دادا چوندہ حدیث ضعیف کے امام اعظم پسیر خلافی دے ماں دعو یا دادو سطری کے طرح دے چتنب پڑے گی لطارہ ہماری تعویزوں کو یا وہ باتیں گے تو ہمیں میں تو بات میں ہوئی وقت کم دے ماں سے سرونی اللہ پاک دلی ہو رکھا تو راجر رائے کی اللہ ماں واؤ اور ماں تو اجازت کر تو اللہ نے تو خوشحالے کی وقت دعوانا نہیں